سواتنا منخبل همکار نیاز احمد خان پر لائن باندھے. السلام علیکم نیاز احمد خان. وعلیکم السلام. جی شاطر نیاز احمد خان مونږ وایو چې یاره ګرمیم ده او سوات کې موسم هم ښه وي، اوبه هم یخې دي، نهرونو کې هم خلک او سیند کې هم خلک لامبي. څومره خلک تاسو رپورټ کړي دي چې تاسو په هغه کې اوبه وړي دي بیا پته هم ونه لګېږي؟ شاه صاحب لول خو زه دا وایم چې تاسو چې کومه موضوع ایښودي دا ډېره زیاته ښه ده. وجه دا ده چې دوه یا درې ورځې بعد اختر دی او په لکونو خلک پچې دي، نو د سیلانۍ سیمې سوات ته خلک راځي او خاص کر سوات ته ظاهره خبره ده یخو اوبو ته راځي، د سیند غاړې ته راځي او د دې ځای ښه موسم له راځي. ډېر وجه کې چې دی نو تر اوسه پورې چې کوم په ریکارډ رپورټ دي نو شپږ کسان چې دی نو د سوات سیند دا وړلي دي. په هغه کې چې دی نو یو څو ورځې وړاندې د مینګورې اوسېدونکی چې خپل ماشومان یې ځان سره بوتلي وو د سوات سیند غاړې ته، څلور پنځه ماشومانو پنځه څلوېښت کلن وو، هغه ویوړلی شو او بیا چې دی نو د هغه مړی چې دی نو څلور درې ګنټې وروسته هغه چې دی نو ریسکیو والا چې دی نو هغه ریکور کړو، په هغه ماشومان چې دی نو بیا په جړه کور ته راغلل. دغه رنګې دوه نور زلمي دغه رنګې ویوړل. پرون دا بله ورځ یو ماشوم دوه کلن ماشوم چې دی هغه نهر ته گزار شوی او هغه هم ریسکیو والا چې دی نو وروسته بیا دوه ګنټې بعد هغه راوویستو. دغه رنګې دا هر کال چې دی نو په یو شمېر سیلانی او دغه رنګې مقامي خلک سیند چې دی نو هغه وړي او هغه چې دی نو وجه دا ده چې دلته کې نه صحیح حفاظتي انتظامات شته، نه چې دی نو داسې بورډ لګېدلی دی چې د دې سیند اوبه چې دی نو په ګرمۍ کې ډېرې زیاتې تیزې دي کې کاڼي یا کاڼو له خلک راځي. دغه رنګې نه داسې څه انسټرکشن دوته شته چې یاره د دې کې لمبل منه دي. بعضې وخت کې په اخباراتو کې یا په ټي وي باندې چې دغه خبرونه راشي نو د انتظامیې له طرفه دفعه یو سل څلور څلوېښت ولګولی شي، ولې هغه ځکه کافي نه ده چې که موږ وګورو د سوات د کالام نواره او د لنډاکي پورې سل کیلومتره روډ په غاړه باندې دغه سیند بهیږي سل کیلومتره، او هغه چې دی نو کور کول د پولیسو لخوا یا د انتظامیې لخوا هغه ممکنه نه ده. خو د ناپوهۍ د وجې نه او د ګرم موسم د وجې نه چې یاره د یخو اوبو نه دا خلک خوندونه والي نو هغه دغه ځای کې دې کې ډوبېږي او د ژوند نه لاس وینځي. ډېر پکې په زخمي په جوبل حالت کې راویستلی شي چې مقامي خلک راوباسي. وجه دا ده چې په ژمي کې چې دی نو سوات سیند چې دغه اوبه کمې وي، خو په اوړي کې چې کله واوره ویلې کېږي چینې سي واشي نو د دې هغه پلو چې دا ډېره زیاته تېزه. نیاز احمد خان مونږ پروګرام مقصد موندا دی چې دوی ورځې بعد اختر دی، په روژه ماتي کې هم خلک ورځي، په روژو کې هم لږه سوات کې بله ورځ تاسو رپورټ کړی و. صرف ضرور نه دی چې اختر نه علاوه هم خلک ځي پکنیک لږ ځي. بالکل ما څنګه ما وویل په دې روژه کې شپږ کسان داسې چې هغه د ناپوهۍ د وجې نه یا هغه د هغوی د لاپرواهۍ د وجې نه هغه دغه سیند وړي دي او هغوی چې دی نو د هغوی مړي کور ته وړلی شوي دي. نو دغه لاپرواهۍ ده چې په دې کې د خلک راشي او زیات تر خلک هغه چې هغه سیلانیان دي د بهر سیند نه راغلي سوات د سیند چې دی هغوی ته ډېر کمزور ښکاري یا چې دی نو روته ښکاري، خو دا ډېر زیات تیز وي، د دې اوبه هم یخې وي. دغه ځای چې کوم پوهان دي هغه وایي چې کله دې سیند ته څوک لامبي پکې نو د هغه وجود چې دی هغه ډېر زیات یخ شي، نو هغه بیا د دې توان نه لري چې لمبو وي لمبوزن چې دی په دې کې هم په هغه کې چې دی نو وړلی شوي دي. دغه لړۍ چې دا روانه ده. جی نیاز احمد خان تاسو خو خپل سوات تاسو کله پکې لامبئ؟ تاسو په دغه نیر کې لامبئ اکثر؟ موږ چې په خپله زو ډېر کم پکې لامبو. وجه دا ده چې او به ډېرې زیاتې یخې او یا هغه ځای کې چې کوم ځای د لمبلو قابل وي هلته ډېر سلوی یا روی یا د هغې نه چې نهرونه وتلي هغې کې لامبو. لکه قابل ځای تاسو څه مطلب دی چې د لمبېدو قابل ځای کوم یو دی تاسو په خیال؟ نو دې نه چې کوم نهرونه وتی دي او هغه نهرونه چې هغه د بخور د نظام د پاره دي هغه بیا د هغې لږ ډېر قابل دي. هغه چې دی نو سلوی د هغې فلو او هغه داسې جوړ کړی شوي چې هغې کې مصنوعي طور پر هغه نهر جوړ کړی شوی هغه بیا سلوی. کوم چې قدرتي سیند دی کوم چې اوبه راځي د غرونو په منځ کې د کمرانو په منځ کې نه هغه ډېر زیات تیز وي، نه هغې د مقامي خلک یا لږ پوهه خلک چې دی یا چې لږ ډېر پوهېږي چې یاره دا اوبه تیز دي نه هغې کې نه هغه لامبي نه هغې ته ورځي نه د هغې خواله ورځي. اکثر په یو طرف ته ناست دي د هغې نه یخې هواګانې راځي د هغې نه خوندونه اهلي، خو ډېر کم د سوات خلک چې دی هغه په دغه تیزو اوبو کې چې دی نو لمبلو کوشش کوي یریږي د هغې نه. نیاز احمد خان لګه اکثر چې دغه کوم خلک سیلانیان چې دي دوی لامبوز د کړي خو په لې په سویمینګ پول کې زده کړي لې د سواډر نیر کې زده کړي دغه غټ سیندونو لچې لړ شي دوی چې موږ لامبوزن یو دوی داسې خلک به ډیر وي چې دوه شوري چیرې زورم کنه د عام کسانو وري ډیر په کې څنګه
بلکل ساس خبره بلکل صحیح ده کم سړی چې لامبو زده کړي هم یې په بل پرته په تالاب کې زده کړي یا په سویمنګ پول کې زده کړي هغه په دې سیند کې نشي لمبلی. وجه دا ده چې دې فلو انتهایي تیز دی زیات دی او په ثبوت دا دی چې څو ورځې وړاندې هم په دغه سیند کې د پاکستان پوځ لخوا څه کښتۍ جوړې کړی شوې چې په دې کې به موږ چلو هغه کښتۍ دلته ناکامه شوې او هغه کښتۍ هم په خلکو باندې واوړېدې ځکه چې د دې چوتوالی سیوا دی او لاندوالی کم دی. یعنی موږ داسې ویلی شو چې دا په یو سطح باندې دا اوبه نه دي دا خو د غرونو راځي او لاندې ځي نو دا دومره شور کوي دومره تیز وي چې په دې کې عامه کښتۍ یا عامه د کوم چې د بوټ چې ورته وایي هغه په دې کې د سره چلیږي نه زیات نه زیات خلک پکې مقامي خلک چې دی هغه ټوپ استعمالوي او هغه د هغې مخصوص چې هغه انتهایي پوه وي په دغه باندې هسې د میانو لپاره دغه ښکار کوي نو چې کله د بهر نه کوم خلک را شي هغه هم دغه ډېرې یخې دي ډېرې خوندورې دي افات ته راغلي یو راشه دې نه مزه والو او هغه مزه کې چې دی نو اکثر ډېر خاندانونه غمونه ځان سره ویسي د هغې زلمي د هغې چې دی ایون زنانه هم په دې کې چې دی نو هغې خپو خوږېږي دا ګاڼې چې دی خوږېږي او هغه چې دی نو د دغه اوبو ښکار شي بلا خلک کالام کې مدین کې بحرین کې سوات پیزاګټ کې دې کې چې دی نو هغه د دغې اوبو چې دی د دغه تیزو اوبو ښکار شوي تاسو نه ویلو د اوبو دې کې قصور نشته دی خو د دې خلکو ناپوهي ده او بیا زه به زور په دې ورکړم چې ضلعي انتظامیه د سوات انتظامیه د دې دپاره څه قسمه انتظامات نه دي کړي. یو ځای کې داسې بورډ نشته چې د سوات سیند ډېر زیات تیز دی د اوبو نه ځان لرې ساتئ د اوبو چې دی نو هغې ته مور دی په دې کې مه لامبئ. یو ځای کې هم داسې بورډ نشته انسټرکشن نشته هلته کې څه داسې ګارډ نشته یا هلته د پولیس نشته هلته سرکاري چارواکي نشته نو دې وجې نه هر کال دغه رنګې په لسونو کسان د دې اوبو ښکار کېږي او هغه چې دی نو ځای چې په دې کې دغه غفلت د ضلعي شامل دی چې په لکونو خلک را ځي ضروري خبره ده چې هغه به د دغه سیندونو د دغه اوبو نه خوند لپاره را ځي خو دلته کې داسې خلک نشته چې هغه دوپو کې دوی ته ووایي چې یاره د دې سیند نه تاسو ځان لرې وساتئ تاسو احتیاط وکړئ تاسو ژوند قیمتي دی تاسو هغه مزه چې د هغه د هغې نه لرې اخیستی شئ نه چې تاسو په دغه اوبو کې دننه ولامبئ نو که څوک چې ورته هم دې ته کوښ شوي دي نو اکثر هغه چې دی هغه زیان موندلی نیاز احمد خان مونږ خو وایو که نه چې کله خواړه را ځي د مونږ لنډې کوتل یا دغو علاقو په لو خواړه را ځي دا اوبه خلک ویسي نو چې خونړی خواړه دی که نه دغه خواړه خونړی نه د خلکو کې دغه دی د حکومت ولې ګوره لکه دغه سوات خو ډېر وخت نه دغه سیند دی ډېر خلک سیلانیان ورځي ما ته اوس تاسو چې کومې خبرې کولې ما ته هم را یادېږي چې په یوه ځای کې هم دا نه لیکلي په موړ کې لیکلي چې کله په روډ باندې اکسیډنټ کېږي هغه ځای کې لیکلي چې سپیډ لیمټ دومره خو دغه سیند ته یې ولې نه دي لیکلي غټه وجه څه ده آیا حکومت دا سیریس نه اخلي خلکو ته خلکو کې اویرنس نشته لیا میډیا زور په نه دی وروستلی څه وجه کېدای شي د دې خو دوه درې وجې کېدای شي یو خو دا وجه دا ده چې حکومت یا ضلعي انتظامیه ذمهوارې ضلعي انتظامیه ده کله چې هغې ته دې جواب ورکړي موږ چې په وخت وخت تپوس هم کړی دی هغې دې طرف ته توجه نه ورکوي انساني زیات چې دی هغې دې طرف ته توجه نه ورکوي. بلکل ستاسو خبره صحیح ده چې دلته کله په هر اختر کې په لکونو سیلانیان راځي د هغې دپاره ټرافیک پولیس سیوا کړي د هغې دپاره بوډونه سیوا کړي دلته هوټلو انتظامیه چې دا دلته په سلګونو هوټلې دي هغې چې دی نو سپیشل آفرې ورکړي بوډونه ولګوي خو د بده مرغه دغه طرف ته چرې هم توجه نه ده ورکړی شوی چې یاره د دغه خلکو ژوند بچ کړي په کار خو دا ده چې ضلعي انتظامیه دلته هوټل اسوسیشن دي هغې پیسې ګټي د هغې دپاره راځي سیلانیان چې راځي د هغوی پیسې ده په کار دي هغو طرفه خپل طرفه څه بینري ولګوي دلته کې چې دی نو انفارمیشن سنټر یې ولګوي په لنډاکي چې پوسټ باندې چې کله راځي هغې ته یو پمپلیټ ورکړي چې یاره تاسو دې دې ځای کې اوبو ته چې ځئ تاسو احتیاط وکړئ نو ډېر انساني جانونه چې دی دا بچ کړی شي دا چې دی د هغې به د دغه هغه نقصان نه به چې دی نو بچ کړی شي خو د بده مرغه دغه طرف ته چې دی نو زه نه پوهېږم چې څه وجه ده چې ضلعي انتظامیه یا هوټل اسوسیشن یا دلته چې د سیلانۍ صنعت لپاره کوم ادارې کار کوي محکمه سیاحت چې ده هغه په کار چې دې دپاره ولګولی شي هغې په دې باندې مجرمان هغه پلت دی او زما دا خیال ده چې میډیا هم دې طرف ته توجه دومره نه ده ورکړې مشرق ټي وي ړومبنۍ داسې خپرونه ورکړه چې د خلکو کې پوهه راشي ځکه چې بلا خلک به دا اوري یا خلک به راځي سوات ته نو هغې ته به هم لږ یوه پوهه راشي چې یاره د دوی ژوند قیمتي دی او دغه اوبو خواړه تلل چې دی نو هغه خطرناک دي احتیاط ضروري دی. ډېره مننه نیاز احمد خان ډېره مننه تاسو موږ له ډېر وخت راکړو ډېرې معلوماتي خبرې هم راسره وکړې. نیاز احمد خان اره یوه خبره که موږ وګورو زه وایم چې دغه لوکل ګورنمنټ دغه انتظامیه چې ولې دا نه کوي موږ به کوشش کوو چې د نیاز احمد خان بیا په موږ دغو رپورټونو کې او سبا په بولیټن یا په دغو کې بیا واخلو بیا په دغه سوات کم از کم موږ دغه اچیومنټ وکړو او که موږ چېرته دغه سوات یا د خیبر پختونخوا چارواکي لیا نگران وزیر اعلی موږ خبره اوري ګورنر صاحب موږ خبره اوري لیا نور داسې نور چارواکي چې که موږ دغه خبر اوري لیا که په سوشل میډیا باندې موږ تاسو ټولو ته ګوره ریکوېسټ کوو تاسو ټولو ته یو خواست کوو چې اختر را روان دی
پولیس ډیر زیات په دغه باندې هغه کوي هغه ډیر خوله کمپاین شروع کړي چې هوایی ډزې مکوي هوایی ډزې خلکو ځانونه چا خوشحالي به بل کور غم کې بدل شي خو ګوره دا یو ضرور شی دی پیکنیک کم ډیر زیات ضرور شی دی او بل مونږ خو نړۍ سیند به هیڅ کلم نه وایو اوبه د الله نعمتونو کې ډیر غټ نعمت دی د سیندونه او دریابونه او دغه خوړونه دا د مونږ ضرورت دی د وطن ضرورت هم دی دغو له به خلکو